बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद लरम कि टूर का ठीक ठाक हुई और बखैर रगले वाइम जमा यूट्यूब चैनल अपडेट इनपु था। द यूट्यूब अपडेट इनपु चैनल द डियर पर्पज द पर मा जोड़ करे चीजें की एजुकेशनल एंड दस वीची टेक्नोलॉजी रिलेटेड कमी खबर भी दागे पर मा जोड़ करे दे खुद जमुन डेर मर कर दस वीची माते ईमेल के भी छे या व्हाट्सअप के या फेसबुक पेज बने कमेंट्स के भी चीले के दस दस यू वीडियो जोड़ा कही चेहरा फेसबुक पर मंगा पीसी संगठू नो दाखिल पर नन सदा वीडियो जोड़ों चो फेसबुक पर संग पीसी गटी दागे वो जी नजर यदा सिंपल वीडियो जोड़ों दस शोकों फेसबुक तपार सलूर शिजन रिक्वायर्ड दी फेसबुक पेज दपार असल की आई डी की पेज भी दागे वो मंग संग पीसी गटू दागे पर सलूर स्टिपुन रिक्वायर्ड दी आगे स्टिपुन दस तरह स्टिप बाई स्टिप शोकों और कंप्लीट टिंग पे कोम सो स्लाइड ना शुरू अखलो सतरे प्रकार दे पागा चार स्टिप्स के यो स्टिप दर है चिस्ता कम पेज भी फेसबुक पागे पर मस्ट 1000 फॉलोअर्स हुई एंड द फॉलोअर्स पर संग पिता के अब संग राजी दागे ने पर दूसरा स्टिप दर है चे पर स्टिप दर है चिस्ता को फेसबुक पर मस्ट 10000 लाइक्स हुई फेसबुक लाइक्स 10000 लाइक हुई 10000 लाइक्स और फॉलोइंग जत्ता सो पुए कोम चिदा बसन की जत्ता सो यूनिज यो पेज ओपन कोम अगर तस तो खेमा मरगुरु कंप्लीट फेसबुक आईडी शो कवर इन शम सिक्योरिटी स्टैंड हो जिना बट जो तस तनन शो कोम द जीव न्यूज यो पेज मा सको सर्च को ये बने मा क्लिक लो एंड ओपन कर शो अगर ओपन के दोनों बात करता सुगो ये हम द फॉलोइंग निशान दे एंड द लाइक दे फॉर एग्जांपल द फॉलोइंग दे द फॉलोइंग दिल द मस्ट दे पेज तो पका दे چی داوی 1000 فالوینگ او دا لایکس تی فار ایگزامپل چی دا لایکس وی 10000 فار ایگزامپل دا لایکس کوم اٹومیٹیکلی فالوینگ شو نو فالوینگ دا سز رازی لایکس رازی او نن سبا لایکس پیدا کول خو ایزی دی فار ایگزامپل یو فیس بک ایڈی جوړ کله خپل نه بل ایڈی جوړ کی خمسدار او پاره باندې سه وکي چې په 5000 کې 4000 کې 5000 پرنٹ جوړ کړي هغه پرنٹ کنورټ کول هغه پیج تاسو کنورټ کول شي ست پیج ته او خپل بل خپل صحیح آی ڈی چې می هغه پکې ایڈمن کول شي هغه طریقه کار ویډیو بس جوړ کوم تاسو ته شو کوم ان شاء الله نیکسټ ترډ نمبر اپشن سی شری هغه تاسو ته خیمه مرګر څنګه چې تاسو مو سلو سټیپ یا سلو سټیپ کې دریم سټیپ دار چې واچ ټایم مطلب چې ستا کم پیج وي پاره باندې تا کم یو ویډیو اپلوډ کړي هر قسم ویډیو وي فار ایگزامپل تو یو اسلامک ویڈیو مطلب کہ چمو سمانے اسلامک ویڈیو بڑا رکھا چھ تو اسلامک ویڈیو اپلوڈ کی نو اگے بنی سمر راشی 3000 منٹ مطلب 60 روز کی 3000 منٹ دے دین چوڑی کی 50 گھنٹے 50 گھنٹے کو فیس بک پر سبار سڑا کی ڈائریکٹ کتے کی یا مطلب 10 یو ویڈیو اپلوڈ کی چھ گا اگا ہم ار سڑے وگوری نے 50 گھنٹے ایزی لے دو گھنٹے 60 روز کی کمپلیٹ کی یہ دغے پر ریکوائرمنٹ ہے چھ 50 گھنٹے دا په دوه میاشتو کې خامخستا په پیج باندې کمپلیټ کیږي چې اری ویډیو کا ویډیو نه اپلوډ کې بیا هم خو لیکن دا په کې شرط ته چې خامخا به ویډیو اپلوډ کې چې 50 منټې په دوه میاشتو کې وکړې شي نیکسټ زو سلورن نمبر اپشن دا پرنٹ فیس بک منی ګټلو کې سلورن اپشن دا دی چې کنټری مطلب دا چې فار ایگزامپل ته پیج 10000 مطلب 1000 فالوورز رال 10000 پر ایمن لائکس رال اینڈ 60 ڈیز کی دن دن دا کمپلیٹ کی دا چستا ہوا اچ 10 کمپلیٹ کی دو نو تاس تو با دس طریقہ کرو یو ویب سائٹ دے اگر تاس تو بات کی شوق ہوما این چی وہ سی شوق ہم نو ستا سو مانا سبا کلیر شی پخپل گوگل سرچ کی بولی کہ ایڈ بریک فیس بک کرے چی دا تاس ہولی کہ ان پتی کبدا ویب سائٹ کولاو شی چی دا ویب سائٹ کولاو شی چی پار اگزامپل ستاپ موبایل وی یا ٹیبلیٹ وی یا لیپ ٹاپ وی یا سسٹم وی چی فار ایگزامپل تا پاگه کی یوز کی گی نو اٹومیٹیک چی دا ویب سائٹ کولاو شی نو پاگه کی بستا پیج دل تر اچوت کی چی فار ایگزامپل ستا پیج وی دل تر اچوت شی پاگه کی بتا تو خی چی سا پاگه کی با ایک پالوور او لائکس او واش ٹائم این کنٹری پاکستان یا مطلب بل کنٹری اغشو شی نو اگر بتا تو گور چی دا پو کمپلیٹ شی نو تا با دا سی طریقہ کارو کی چی ستا سوک بار ملکی پر ایگزامپل سعودی عرب کی وی یا مطلب پخپل التوی سعودی عرب کی اگر کسو پک ایڈمن کی پیج کی چی پر ایگزامپل التوی نو اگر زین کی اٹومیٹیکلی بے خود تا ډیر آسان شو خپل پیج دې ائی کی بدل سره کارو کی چی سعودی عرب بسریټ کی یا دوبی بسریټ کی یا بل کنټری بسریټ کی پاکستان کی لیکن مطلب ام دیتا مونټیزیشن وی اگر دل تنه دی الاوډ الاوډ دې خو فیسبوک ولدا پیچر پاکستان ولدا نه ورکلی
څنګه پکې اغل ته کس اډمین کی بینک اکاؤنٹ پر ایگزامپل پاکستانی اور کوئی اغل ته سو کور کوي څنګه کم جنې اکاؤنٹ اور کوي بس اٹومیٹیکلی بس اغه کی تا کوم ایڈریس سر سوال کلو نو اغه کی بتا ستا سکی کی ڈالر شو کی بیا بعد کی چکر 30 ڈیز پر کی مطلب 30 ورځې پر کی نو اغه سم ڈالر چې تاسو ته ګټلی نو اغه بتا سر په 5 کې دنه نستا سو اکاؤنٹ ٹرانسفر کی اغه ډیټیل زوم جوړون چې پیسې بس څنګه تاسو اکاؤنٹ ٹرانسفر کی خو سمپلی په فیسبوک فیس بک پی سی گٹل لکھے گی ہم دغا سروس ٹپ دی چی دغا طریقہ کار بو گئی پل پیج پر دے ویب سائٹ سر سکے کنیکٹ کئی دل ڈیفیکلٹ ہے خو چی فار ایگزامپل سو بل ویڈیو ہم جوڑوں چیز ہما بل پیج بھی اگر اس روان نے منیٹائز کی گئی چکل منیٹائز شو باقی تقریبا کم جو پل پیج بہ دے ایڈ بریک ویب سائٹ سے سنگ کنیکٹ کوئی اور دا ہم دے پا رہے چی فار ایگزامپل اس تک ہم پیج چلی گئی یا پکچر پیج سو کلاوی باقی بنے اشتہارات راضی کہ دل تک کمپنیاں والے یا مطلب بار مر کو رہے سنگ خالق ویڈیو کلک کی بغیر اشتہار راضی موسٹ بتا سو لگلی میں دا کا اشتہار پی سی فیس بک والے ور کوي سو فرینڈس امید لرم چی تاسو دی ویڈیو نے پیدا غستی وی سنس آئیڈیم کلیئر شی ہوئی فور نمبر آپشن کی لوک شان ڈیفیکلٹ ہے خدا ایزر پری بنے زبل ویڈیو جوڑوں ان شاء اللہ پتا سو ہو رہی نہ پارا زما یوٹیوب چینل اپڈیٹ ان پودا سبسکرائب کری پر جس چکتا ویڈیو اپلوڈ کم تاس تو آٹومیٹکلی اور ڈائریکٹ ترجیح اور کتو کے پتا سو آسانی بھی سو غلطی شی بھی معافی غواڑم ٹائم ٹو لگ آؤٹ اینڈ گڈ بائی اللہ حافظ.